دا يروي سؤال كده ليه ويديسي هديشتي چه خپلو خزو تا لونو تا بيبيانو تا سورة النور خاي. الجواب امام طبراني و روايت روڑه او امام حاکم روڑه ده اگر روایت کی دادی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا چی لا تعلیموهن الكتاب زرانوت اللی کل لست المخائے فاقوی تا سورة النور خائے دا روایت سندن انتہائی کمزور روایت و پا دی که دو رویان رازی دوانو بی سندنو کی چی یو امام دا روایت امام حاکم روڑه یو طبرانی روڑه یو ده محمد ابن ابراهیم الشامی ده روایی ده یو ده عبدالوحاب ابن الضحاک او ده دوانه ده دوانه با دوی ده تهمت ته چه دوی با دروغ وی او چه کل براوی بانی ده تهمت لگه دلی چه ده دروغ جنده نو ده اگر روایت نه قبلی کی یو روایت که دیس امراجی امام سعید ابن منصور بخفل سننو کراوڑه ده وی رسول سلم وی چه علموا رجالكم سورة المائدة وعلموا نساءكم سورة النور فلو سلوت سورة المائدة وخي فلو خزوت سورة النور وخي خدام سندن كم زور روايت عتاب بن بشير بديك يراويده وغا كم زور راويده دي سيس روايت در رسول صلى الله عليه وسلم لنا يسابت جيخ فلو ببيارو تو خزوت سورة النور وخي قلت دو مسألية دي يودا چی دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پا صحیح سند دا خبر ثابت چرا دا سعید بن منصور بخفل سنن کراوڑی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بدا خبر کولا ویعلمو نساءکم سورة النور خبلو بیبیانو تا سورة النور خائے نو پاکا پوری دا خبر سعید خوچی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیرا سی بے سند سعید ندی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دا خبر پا دیکھڑی دا چی سورة النور کی دیر آگا مسئلی ذکر شیوی دی چاگا دا زنانو دا عفت و دا حیاء و دا عزت سر تعلق ساتھی دا پردی مسائل پا کی تفصیلن ذکر شیوی زنانو با دا چانا پردی که دا چانا بنک دا فحاشی لاری اگا اللہ رب العزت پا سورت النور کی بندی کری دی مشیلہ زنانو پا دی با نظام پوکی چی اللہ دا فحاشی نو ساتھی اللہ دا بے حیائی نو ساتھی دی دا پارا سورت النور پلو زنانو تو یو خواهی و دیر علماء دا خبر علی کلی دا چی زنانو تو سورت النور دا ازدکی چی دوی دا مسئلی ازدکی دا حجاب دا زان دا پاک ساتلو دا مسئل دا طول ازدکی خود دی روایت که سردادی دا ولنه دا کمزور روایت چی دا امام طبرانی را وڑه ده و امام حاکیوم را وڑه ده وی زنانو تو لیکل مخواهی و سورت النور تو خواهی دا باز خلق پیش کی او تعجب بو کی جی پتن چی دی خلق کو علم گولا کم جی کرے وی زنانو دا پارا اصل کے علم کوئل دا سر اشتی نا ذکر چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی دو دلکل وسط المخائے دا خبر چا کرے دا وی دی روایت کرے گا دا روایت خو انتہائی کمزور روایت تے بلکہ شیخ البانی رحمه اللہ وی حدیث موضوع دا منگرد روایت تے ذکر چی ری دورا ویانو بدروغ وی او عجیب دا شوی دا دا دوان راویان دروغ ہوئی یو دے محمد ابن ابراہیم الشامی بل دے عبدالوحاب ابن الضحاک شیخ البانی رحمه اللہ عجیب خبر کردے دا وی دے محمد کی او بل بیماری موا دب دا نور و خلق و سندون پتھول اوگا بے دخپل سند بیانو یعنی حدیث بے پتھو دروغ بے موی حدیث بے پتھو نو دلت دا محمد دروغ جن را لگے دلے دے دا عبدالوحاب روایتی پتھ نو دروغ جن دے دروغ جن نا غلا کردے دا دا روایت انتہائی کم زوری روایت تے پہ دی علماء پوئی علم سر علم نہیں ہوا سی علم متویلے کی گیا کہ پینے پوئی زنانو دا پارا دینی تعلیم دنیاوی تعلیم کول دا روا دی بلکہ دینی تعلیم کول خو لازم دی بعضو حالاتو کیا بعضو مسئلو کی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ زنانو را گلے بھی یا رسول اللہ تا طول ورزی و طول تیمون سڑول ورکڑی زمان دا پارا میں ورز وٹاک نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا خاص ورز وٹاکلا خاص ورز دا زنانو نو پاگ ورز بے اغوی تا وعز و نصیحت تا
علم بوت اخو نو ديني علم دا خو ازدکول پکار دی دنیوی علم هم زنانه ازدکول ایشی او ازدکول ولا پکار دی خصوصا آغا علم چی پایی که داد زنانه و خدمت کول ایشی خواهی که شرط داده که دینی تعلیم ده و که دنیوی دا شرط طور دا پاره دی چی پا حیا و پا پرده که بزی رازی فتنه با دینه جوڑی چی کلتی فتنه جوڑی دا حیا و پرده پا کی نوا نو بیا با دا جمعات تا نپریدی پا تلا علم ازده کولشو یو زنانه جمعات تزی او دا دین فتنه جوڑی گی پلا رکی یا دا زنانه بچلن دا سڑه بی پویی گی چیر دا بچلن دا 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 فتنه دا پاروزی دا زنانه با جمعات تا منظر نپریدی پا تلا علم شو اگر دینی او که دنیاوی نور زنانه و لپکار دا چی دینی تعلیم مو کی او دنیاوی مو کی خو پا حدود دا شریعت کی پا حدود دا شریعت کی جرا پردی خیال ساتھ لے کی گی اختلاط پا کی نئی اختلاط معنی گڑون دا سڑو او دا خزو دا پا کی نئی خزی زان اللہ پیو گڑ وڈ ماحول کی زان اللہ دا کور نلری پا کمرو کی اسی گی اولتا لکانم دی اولتا استازانم دی اولتا نشید تماشیم دی اولتا ڈمتوبم دی اولتا فحاشیم دی شریعت دا دی ہرگز اجازت ناور کی که زنانه پرده کی زیر ازی یو خیسته ماحول که فتنه تی نجوڑی گی دا زنانه زیم دا سبق دا پارا کرا سڑه پا زنانه بانی دا کور پا زنانه بانی پوش چه سعی دا لار خوصفا دا ظاهره که دا پا پرده کی زیر ازی خود دا زنانه بدچله ندا تیسی زنانه با بارت نپریدی تکه چی دا پا غلط اراده بندی زیر ازی دا که دا کردار نپته لگی نور دا زنانه دا پارا سبق ویل دست ناروانه دی که دینی ده و که دنیاوی ده و دوانو که دا شرط با مخیط ساتی چی شریعت پا حدودو که دن نه خصوصا آغا تعلیمون دنیاوی پا کاری چی زنانه ازده که لکه و دا داکتری باز مسائل آغا چی سلی خپل خز روانه کردی او سلی داکتر پسی زی زنانه نه چی زنانه دومره تعلیمو که چی زنانه داکترانی پیداش داسی باز نوری مسائل لکه سکول کی استازا زنانه پا کار ده بعضو علاقو که لوی لوی جنکی اگو تا سڑی سبقوی ده نروای دی زنانه با زنانو تا سبقوی درشان دینی سبق که ده پا مدرسو که استازان چی دی اگر سڑی دی اگر که دوی داوی اگر که دوی داوی چی منس که پرده ده منس که دیوال لی منگوی سعی ده خود دین غور داده چی دی زنانو تعلیم کرده و دوی و تا داریک سبق ہوئے دا غور نو داتی غوراو نو پا کار دا چینا تعلیم اکڑیشی خود دا شریعت دا حدودو با پکی خیال ساتھ لیکی